बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उन्होंने पहले लेक्चर के एक्सरसाइज 4.7 स्टार्ट को देखिए पहला क्वेश्चन दे चे स्टेट विच ऑफ द फॉलोइंग आर सर्ट क्वांटिटी सही दा सर्ट क्वांटिटी से तो वही पहला दालक एक्सप्लेन को चे मुंग सरा पति फॉर्म के परस का मुंग सरा यो नंबर राशि सही दा चे दे के दा ए चे दे दा पॉजिटिव rational number او دا به as a whole چې دی دا به irrational number صحیح ده نو دې ته چې کوم دی نو third quantities وي صحیح شو. اوس تاسو دې کې وګورئ کوېسچن نمبر 1 کې دا 81 دا یو پازیټیو ریشنل نمبر دی او as a whole چې دی نو دا irrational دی نو دا third quantities دی ټیک شو. دغه شان دی کې 32 شو دا پازیټیو ریشنل نمبر دی او ایز ا هول بیا irrational شو نو ثرد کوانټیټیز شو صحیح ده او دا چې دی دا ثرد کوانټیټیز نه دی ټیک شو ځکه چې √5 چې دی دا ریشنل نه دی صحیح ده. دغه شان دا √5 ریشنل نه دی پایم ریشنل نه دی او 1 + پای سکویر ریشنل نه دی ټیک شو. نو دغه ډیفینیشن دی چې دا A کوم نمبر چې دا پازیټیو ریشنل نمبر او د سکویر روټ سره دا بیا irrational نمبر صحیح ده دا ثرد کوانټیټی دی. کوېسچن نمبر 2 دی ایکسپریس د فالوینګ از د سمپلیسٹ پاسبل ثرد ټیک شو. نو 12 دی کوېسچن نمبر 2 دی کوېسچن نمبر 2 کې چې دی نو 12 دی صحیح ده ګوره 12 چې دی دا پازیټیو ریشنل نمبر دی ټیک شو او روټ سره بیا irrational شي نو دا یو ثرد دی صحیح ده. سمپلیسٹ فارم کې لیکو نو سمپلیسٹ فارم کې دا موږ داسې لیکو صحیح ده چې دا موږ سره د دې برابر وي چې 2 × 2 × 3 داسې شو د دې دوو ټوز نه یو 2 روزي دا داسې راشي ټیک شو. دغه شانته بل کوېسچن دی دې کې کوېسچن 2 کې چې دی نو دویم نمبر پارټ چې دی هغه 48 دی ټیک شو. نو 48 موږ سره برابر دا 48 پازیټیو ریشنل نمبر دی او ایز ا هول چې دی irrational دا ثرد نمبر دی ټیک شو. نو دا چې دی ګوره دا موږ سره برابر دی 16 × 3 صحیح شو او 16 چې دی نو دا 4 × 4 برابر دی هغې نه یو 4 روزي او دې کې سکویر روټ کې دن 3 پاتې شي نو سمپلیسٹ فارم کې دا مونږه ولیکو ټیک شو. بس دا اسانه دی کې دومره څه نشته. بیا کوېسچن نمبر 3 چې دی سمپلیفای د فالوینګ ثردز ټیک شو دا سمپلیفای کول دی ټیک شو. اوس په دا کوېسچن وکړو کوېسچن نمبر 3 فرسٹ پارٹ کې دی 2 - √3 او 3 + √5 دا سمپلیفای کول دی سمپل ملټیپلای ده 2 به 3 سره ملټیپلای شي 2 3 ضرب 6 شي پلس به ولګي 2 به 5 سره شي نو 2 √5 بشي صحیح شو. بیا minus √3 به دې سره ملټیپلای شي نو -3 √3 بیا به √3 دې سره ملټیپلای شي نو -3 √5 دا نو پکې ولګي دا به شي 6 + 2 √5 -3 √3 او -15 دا سمپلیفای شو سمپل ملټیپلیکیشن کول دی. بیا پکې دغه سلور پارت دی نو بس یو 1 مو کو 4 نمبر ورپسې وکړو ځکه چې آسان دی صرف ملټیپلای کول دی. 3 - 2 √3 او 3 + 2 √3 ټیک شو. نو دا خو بیا ډیر آسان دی ګوره دا A - B ده او دا A + B ده دا فارموله به پکې مونږ یوز کو A - B A + B
برابر د سی دا الیمنٹ A سکویر وي ماینس سی او دا الیمنٹ کوم B د دې سکویر وي دې کې دا A ده دا 3 او بیا ماینس دی وګوره ماینس او پلس دلته ماینس دلته پلس بیا دا B ده ټیک شو بس دا به موږ سره سمپل داسې شي A سکویر مطلب 3 سکویر ماینس به ولګي B سکویر B موږ سره 2 انډر روټ 3 ده دا سکویر بشي 3 3 are 9 او 2 2 are 4 بشي او انډرول له چې سکویر ولګي نو دا به دا 2 به دې سره کټ شي دا به داسې راشي 3 9 minus 4 3 are 12 equal to دې نه به راشي minus 3 ټیک شو ها دې کې بل کوېسچن دی دا 4 نمبر ټیک شو چې rationalize the denominator and simplify نو دا اوس سمپلیفای کول ټیک شو دا کوېسچن به وکړو question number 4 کې به 1 نمبر کو دا میزی دی دا موږ سره دی 1 over under root 7 دا سمپلیفای کول دی نو 1 under root 7 به ولګو صحیح ده او دا به دې سره ملټیپلای او ډیوایډ کو په under root 7 باندې صحیح شو نو بره به under root 7 راشي او لاندې under root 7 به ولګي دې به سکویر شي دا under root او دا سکویر به کټ شي دې نه به سمپل راشي under root 7 ډیوایډ بای 7 دا هم آسان دي بل پکې دې کې دی دا 5 نمبر پکې دی دا 5 نمبر پکې کو صحیح ده په کوېسچن نمبر 4 کې دا شو موږ سره 1 divided by 5 minus under root 5 minus 2 plus 1 over under root 5 plus 2 دا simplify کول ټیک شو د دې به سمپل بس LCM والو LCM به under root 5 minus 2 او under root 5 plus 2 دا به LCM شي اوس دا under root 5 minus 2 دی چې ډیوایډ شي دې باندې 1 به راشي نو 1 به دې سره ملټیپلای شي سوري دا LCM دی چې دا راوالي په دې باندې ایز ا هول ډیوایډ شي نو دا به کټ شي دا به پاتې شي under root 5 plus 2 نو دا به دې 1 سره ملټیپلای شي نو دلته به راشي under root 5 plus 2 ها بیا به دا راواغشتی شي په دې باندې به ډیوایډ شي نو دا under root 5 plus 2 به کټ شي under root 5 minus 2 به پاتې کېږي او دا به د 1 سره ملټیپلای شي under root 5 minus 2 ها دې کې دا minus 2 او دا plus 2 کینسل کېږي او دا under root 5 چې دی دا به 8 شي نو د دې میګنیچیوډ 1 باندې دا به 2 under root 5 شي او لاندې چې دی ګوره دا a minus b a plus b دا فارموله ده a minus b a plus b ٹھیک شو a minus b or a plus b equal to a square minus b square نو دا a minus b دا a plus b دا نو دا به under root 5 square شي minus 2 square بشي دې نه به راشي 2 under root 5 او دا under root او دا square به یو بل سره کټ شي نو 5 به راشي دې نه 2 2 are 4 شي بس 1 به لاندې راشي 1 بیا څوک نه لیکي نو دا به شي 2 under root 5 بس دا دې ځای کې ختم شو کوېسچن نمبر 4